لوندی سکه بی یا میلون دی لکم زاینا واخلم ها یا میلون دی لکم زاینا واخلم دست شیام میلون بیگ بیر لخوا دی یوی اڑی پټینګ ولو سرا د یو میلیون افغانیو گټون کی شي د بیگ بیر انرژي سکل مو هر ورځ په وجود کې کومه مثبته اغیزه پرېږدي یو د جسمی غختلتیا ډیره دنه دوا د رواني سنزو بیخوبی او حافظه قوي کېدل درې دواړه همدا اوس له 3455 سره په اړیکه کې شي یو بیا وکی کاګی چې په 5054 کې شامل شي واخله یو میلیون دی ماشومدی بیوڑا بیک بیر قدرت را احساس کن 100% حلال